بابا جی زمون یو خبره کونه په درس کې یو ځل نه سو ځله خو تاسو تاغه مقبره و قبر زکه نه خیمه چې زمانه داسې ده چې بیا به ټول ورځی دا قبرونه بتاویږي. یو مقبره کې راته یو قبر وخو وی پلانکی مقبره کې دا پلانکی قبر دی وی دا دې پخوا کې چا قبر کنه او پیرانو جماعت کې ما دوره کول سبق مې وی طالبانو ته دی یو سلینو مې واغې شو اسمه ير دی چې څوک خو را پسې راغی وی ما ته چې تلاشه مولي صاحب مړی پکې را ووته او روخ رمټ پروت دی ای مونږ خو به طالبانو ته وی چې ګوره د بعضې انسان دا وجود د خورو نه خدای محفوظ ساتي او بعضې زر خوري کېږي بعضې دوه میاشتې پس خوري شي بعضې لس میاشتې پس بعضې کال پس بعضې دا د روح او د بدن تعلق دی په هغې طالبان پوهېږي تاسو پرې نه پوهېږي ځکه درته نه وی یو ما طالبانو ته چې ځای چیزو چې دا تماشا وسوکې چې تاسو وایې چې یاره دا څنګه په خورو کې پروت دی ورل وایي چې څنګه ورلو او ما ورته وکتل نو سړی کفن پہ دا پاسا پروت تے کفرم سالم دے او صلیب پہ قبر کے بالکل سلامت پروت تے او پدی سینہ باندے خنجر دے چا پا خیٹا والے او پا سینہ پدی خیٹا کیے خنجر اگر دو مخیری چالنی اپرا ترا پا خواب ٹوپا کی تماچے نوی دادو مولی سے ابدے خدای پاکو با خیمات پتہ نہیں لگی خو اسنو دین کا کاسو کو تو مشر بولے دی کلینو تیر شوی دی وی اسنو دین کاکا ور ٹوپ کڑے او اگا چالے تراخ کا چالا خو قیمتی شیوی کنا چالے تراخ کا وی چی چالے تراخ کا وینا دی شورو شوا ملی نا وینا داکتر دا منی اکیب دا منی چی دا ملی نا دی وینا روانا شی تلی چی مل چو خوٹول رگو ناو چکلس شو وینا دا کم زیانا دا وی وینا دی روانا شوا خیر اگا چکلے رالو پکی ایک دو مالو چرا لو پکی ایک دو خوبینا نہ بندے گی وی ما و توی اسنو دین کاکا دا با مشر دکو چی بابا جی بزا مون اسنو دین کاکا وی ما و توی چرا کدا چالو وی چی چالی راکلا نمونگو لپا غا زخم که کی خو دنو بینا بند شو او دا چی دے خلقو دے خا خو او دا چالی و لپا دا خیتا کی پریخ دنو پا دقا وجہ پریخ دنو تا با مون تا قبرم اگا خوی پلانکی مقبرہ کی پلانکی دے کی دا قبر دے وی او دین مخ کی بدلتا ہوئے پا احد کی چکم خلق شیدان شو حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی ویدہ ما پلارم پکی شید شو دیر زمانہ تیرہ شو علم بس خپاو وی نبی منکی دا ملی رول المدینی منور مقبری تا نبی علیہ السلام او فرمائی چی مولم دلتے پرے دے دلتے خخ کے یا رب بس وی ریر مودا پس ملکی رائل چی دا خپل پلارو باسم او دس رب بل مرگرم خخو دو کسا پا یو قبر کی خاکو دکا چه پا احد کی شہدہ دیرو زمکا سختا و صحابہ سا زخمیان مونو قبرو نکل استل گرانو نو پا یو قبر کی دو درے درے خاک کرو ہمیں چه دما پلار نبل سری سری او زی خاک دیتے رو باسم ویچه قبر میو کنستو او پلار میرا اوستو وی دا سے پروتو لکا پرون چی پروتی مل شوی او بلا درینم ناشنا ورا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اعلانو کم اعلان یو نیر راوسته دا خود پا خواکی وی دلتا نیر راولم بل زینشتا چی پی راولم میرا بانیو که چی کده احد که دی علاقه که دا چا ملی وی نو پل ملی اوباسه و مدینه قبرستان تا یو سی یه بل زی خخ که نخی چونوا چولا پا اغا وقتی چی نیر راوسته خلق رالل دا چا قبرون پکی نیم رالل دا چا پکی زیاد رالل دا چا پکی پورا رالل بس صحابه و تون خختل او پل ملی رو چت کلل ورا دا کمی زمانی خبره دا عمر صاحب زمانه دا روغ و سالم پراتو خپل و خپل و مقبرو تا یولد او دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ متعلق رازی دے دا قسطنطینی اپا غزا کی شید شوی دے او دے التا دفن شوی نو با پیرا لے دریا پا غالا دفن شوی او با پیرا لے نو خوب کی چاولی دا وی دل تا که دا ما قبر ده و اوبه می خرابی ما را دیده نه منتقل که شپک سوا کال پس سو کال پس شپک سوا کال پس نو چه قبری ولا او کنیستا نو داس پروتو لکا پرون چه دی ملشی و خفشی بود دادا اللہ یو خپل نظام دل تا خپل نظام ال تا خپل نظام نمون چه گرزو
دا خدای سومر لوی قدرت تے دا مونگ چی سترگی را پاو دا مونگ چی اقل لرو دا جبا چی دل قوم جبا سومر تیز آواستی خیجی حالانکه نسندان شتا و نظر تک شتا پوٹی گوندی دا جبا دی غاخون سر لگی و دا شاتنو پس آوارا روان دا او سومر تیز آواز دی دا خدای سومر لوی قدرت و سومر خولی طاقت دمارونو دا اللہ قدرت تے دا اللہ نخی دی چی رب العالمین دغ ملی باندے پدے قبر کے خوشحالی مراولی پدے قبر کے پدے ملی خفگان و تکلیف مراولی راحت ام پیراولی عذابون ام پیراولی اپے پوئے دے خو مونگ پے مونگ اللہ دا دیر پٹ ساتلی او دا ٹولو نا لویا خبر دادا چھے اللہ وی دا قبر عذاب شتا پیغمبر وی شتا اللہ وی فرشتے شتا پیغمبر وی شتا اللہ وی پل شتا دا دوزخ دا پاس نری پل سویرات پیغمبر وی شتا اللہ وی جنت شتا دوزخ شتا نو دا ما اقل که رسی که نرسی ما نو زبا دا خودے و دا رسول مانا کتاوی نا دا ما اقل و تو رسی گی مانم او که اقل نرسی نمانم نو دا تا پا اقل اعتمادو که پا خودے و رسول اعتمادو نکو او مونگ دا اقل پا مقابلہ که پچا باند اعتماد کو پا اللہ و پا رسول نرونو دقا دا قبر مشکلات او دا پریشانے در روانی دی در مونگ پا سر دی امام بخاری رحمت اللہ علیہ چی خخ کر امام بخاری رحمت اللہ علیہ نو دا قبر نے بخوشبویات لی خلق برات دلو خور بے تختولی دا خوشبویات دا پارا بیا با خوشبویات لی بیا با تلا خلق با بیا خور تختولی بیا بے خور تختولی او شاگردانو پی دا پاسا بیا بیا خور چولی قبر بے جولو آخرہ کی شاگردانو اللہ تا درخواستو کہ یا اللہ تو خورا دا کرامات و برکات خلق و تخکار رکے ہمون پا غم اختیو ار وقت قبر جولو تاغینا پس خوشبو بندشوا او لرگی پی دا پاس کی خودا مران احمد علی لاہوری رحمت اللہ علی دا قرآن طول عمر خدمت کرلی دی دا خود دنیا تا معلوم دا دا قبر نی خوشبو یا را دا مونگ دا دار العلوم دیوان پا کابرو کلوی شخصیت تیر شوی دا قبر نی خوشبو یا تلی دا بازی بازی نمونی خود لکی گی عیسیٰ علیہ السلام جب پا قبر تیر شو ملی تبیع قم بی اذن اللہ ملی با امدلی دا از مکہ بوش لی دا و بار بتی رگوه تا یو ملی تبیع وی قم بی اذن اللہ از مکہ بوش لی دا ملی تبار رگوه تا دا ملی دا نیم سر و گیر تکسبین و نیم تور آقا عیسیٰ علیہ السلام تعالی که دا ولی دا را باین سچل شوی دی وی دا سب حیبت تا وجه نسبین شو یعنی که خلا ملکی دم دا تورو دا سر و سپین وی میگنی قیامت شو وی خوز بیا اللہ تبیم چی دن سو باسی او واپس پل قبر لدن وی خطیک شوا وی تسو که در عیسیم دا یو معجزه شوا وی خیو میرا بانیو کا یو میرا بانی چی کلمی سارا نوس اللہ و باسی نو اللہ تیو درخواستو کا چی زن کدن نمی گوری استادی ز کم زمانه که زرگون کال مخ که ملی ما او زمان پخوله که اسم ده زن قدن تری خواله پروت ده سمر جنجالون زمارون زمون مخی تا پرات ده او ده قبر ده خطرنات جل ستاسو پا ده یو مقبره که نومی ده تنالب ده ما تا پتا ده پا مقبره که یو ملی پروت ده دیرون مرگرو تا با پتای نو چه کم زی میگی نو دا اگه دا قبر نیو چونده خور روالی نو دا میگو پسوله واچه نو میگی بیا نرازی تختی میگی کاری والی و تختی دا والی مشران نمی تا پوسو که وی دا سود خورو دا قبر نیو خور روالی و دا میگو سولی سر کرد تختی با خورو را مونگ نشو خوله کنه نوسیبه وی زامن خوب خیروس نوسیبه وی که دا تسکه دا مونگ دا بابا قبر خلکو تا دا حالت تیرو رونو دا قبر دیر سخت جن دی تریخ جن دی چکالی خوشحالیم پکی دی مسلمان لا او تکلیفونم پکی دی عذابونم دی نو دیر لوی سفر دی نو دیر سفر تا با انشاءاللہ منگا سناس تیاری خوبا کهو کن دنیا لکو نو چی منگ اغی سفر لم سناس تیاری
او دا قبر دا عذاب نه چې ځان بچ کې دا غیر لپاره خصوصی نسخه چې دا لکه دا سر دا دل خپل نسخه دا سترګو خپل نسخه اگر دا مسپخین منز دی مسپخین منز چې څوک نه کوي قبر عذاب به زیاتی مسپخین منز څوک پابندې سره کوي نو رب العالمین به دا قبر دا عذاب او د فتنې نه څنګه سره محفوظ ساتي نو منز خپل کوي شک سره خپل منز کوي منز مپرې دی ښه ټولو ته وایم او روجی خپلی نیسے نفلیم کلا کلا نیسے کلا شپی پاسے یو دورا کاتا نفل کوے او دا من نزان مخلاصے من دیر قیمتی شے دے ودی اللہ دیر خپا کی گی من دیر پا قلار قلار کوے زکاة ور کوے چی بلکل پرینے چی پچا زکاة تی چالے گٹے بچو لے گٹے نو سول آگی تا دا عذاب نخلاصو لیشی او کا حج در باندے فرضی و سوک مالداری نو حجو دنے داخلے ہوکے غیبت ما کوي چغلی ما کوي شیطانت ما کوي مخلوق تسپک ما ګوره چاته ضرر مرسوي او دوکي والا تجارتونو دوکو کارونه ما کوي خپل ذکر کوي درو شریف وای لک جون دي چې خدای پاک خوشالي او د اخرت خوشالي خدای سره دي چې مونږ الله د دنیا او د اخرت خوشالي راکي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اقبر المیت اتاه ملکان چه کل ملی قبر که کیخ و دلیشی ندو فرشتی والا راش اگه دو فرشتی سنگی اسودان تکی توری وی ازرقان شنیستر گی وی دا دی دا پارا چه دا شکل دا حیبت وی نو دا حیبتناک شی چه سوک اوی نی نو دا زان لازاب دی کلی ہو یریگی خم مضبوط یرا پیراش تک توری وی او شنیسترگی وی یو قالو لی احدهما یو تا نکیر وی او لیل ابل تا منکر وی ناشنا دی بلد نی بلد انسان کر دیر حیبتناک شکل می خو پسڑی تی حیبت نرازی او چه زیم تیاره دی زیم پردیسی دی مرگرم در سر نشتا لاس او خپیدم تللی شوی دی کار نکی او بیا داس حیبتناک شکل باندې فرشتی مراشی او سو اغت پی جنیم نا نو پدل کی نورم حیبت رازی دو فرشتی دی سلیل راشی دی دن تپوس کئی دری خبری تی تپوس کئی یو دا چستا رب سوک دی من رب بکا نبی علیہ السلام فرمائی که دا سڑی نیک دے و پا دنیا کے دا اللہ ربوبیت منلے دے نو دے بوئی چی ربی اللہ زما رب اللہ دے کلک دیر نیکو دا اللہ صفت بمو کی ربی اللہ الذی خلق السماوات والارض اغا ذات زما رب دے چی اغت اللہ ویو دا اسمانون عظمہ کے پیدا کری دی نہرون پا کے پیدا کری دی غرون پیدا کری دی دا اللہ دا صفتو نبو کی بیا باتی دویم نمبر تپوس کی گی چھے دا نبی علیہ السلام متعلق ما تقول فی حق حاضر رجل حضور پاک مبارک بوتا روزہ مبارک اخکار کی یاد آغا شکل بوتا فوٹو یا تصویر یا مثالی شکل اب او تخکار کی یا بعد علماء وی چی دا تخو پتا دا چی دا کم انسان تا پوسمان قبر کی کی گی نو تعمیه پا سوال کی خلق پورا خکاروالیم بازی وقتی نکی اغا سرے چی تا تا پتا وچی دا اغا متعلق با مان قبر کی سوال کی گی دا اغا حق قصو اغا سوک دے نیک سرے دی نو دی بوی هو محمدون صلی اللہ علیہ وسلم بیا بوی هو محمدون صلی اللہ علیہ وسلم هو محمدون صلی اللہ علیہ وسلم دا کم انسان چی تاسو تپوس کوئے دینن دے جا انا بالبینات والہدا منگلے دا خود پاک آیاتونا یا موجزے رولی لی دی یا خکار دین رات رولی دی خکار دا خود نخی منگتا خود لی دی او ہدایت را دا خود لی دی نو منگ آگا اتباع اکلا اور پسی روان شوی تپوس بکی گی چی دین دے سو دا کم دین لاندے تاجون تیر کرنے دے یہودیان اخپل دین دے یہودیت مطالق جنتے رہی عیسائیان دا اخپل دین مطابق دا غی اخپل دین دے او دارنگے دا مکے مشرکان یادے دا مانے کے چکم اندوان دی بت متوالا دی دا غی اخپل دین دے
زمونږ څه دین دی. تا دنیا کې چې جون تیرو د جون د طریق د تیرولو چې کم طرز دی، طرز زندگی د انسان د جون د تیرولو چې په دنیا کې د جون په کم انداز چلی، هغه انداز دی سو. نو الحمدللہ مونږ خو چې دنیا کې جون تیرو نو مونږ د الله د منشا مطابق تیرو. مونږ چې کوم دایره کې دننه روان یو، هغه دایرې لپاره مونږ ته الله یو نوم یې ښودلی دی، هغې ته اسلام وایي. دی وایي دین زما اسلام. دنیا کې چې ما کم جون په کم نقشه کې تیرو، هغې نقشې ته اسلام وایي. دنیا کې چې ما جون په کومه دایره کې دننه تیرو، دا هغه دایرې دننه نوم اسلام دی. دنیا کې چې په کوم بلډنګ کې ما جون تیرو، د هغې روحاني بلډنګ نوم اسلام دی. و دمارون دا جواب بسوک، دا ٹک جوابون بسوک پر کہیں، دا اغا سوک چی دا اللہ دا ربوبیت دنیا کے دا داغی مطابق جن تیر کڑی و دا اللہ ربوبیت من لے گورے چی دا ما پیدا کون کی زما لو یون کی دا دے حیواناتو پیدا کون کی لو یون کی دا اونی بوٹی کمال ترسون کی اللہ دے دا اللہ ربوبیت دا من لے او کدی وی چې نه مړه بس خدای پیدا کلم ټیک د خورې زق بززان لپخ پل لټو ما نو که بس ما منډې ترړې والی خو ډوډۍ به میلو شي او که بالفرد دا تجارت او دا دکانداری او دا کارخانه مې جوړه نه کړه نو دا ډوډۍ به ماته نه میلاویږي. ټیک ده چې انسان به خپل کسب کوي منډې به وی دینه بغیر د انسان جون تزول دی. انسان اللہ پیدا کرے دے لدے چی خپل کسب و خپل منڈا ہوا، خدا بنوے چی دا روزی زما دا پدے کارخانہ کی دا او دا پدے تجارت کی دا او دا پدے تنخواہ کی دا، وینا دا ظاہری مال اسباب مقرر کرے دی، نور زما روزی پدے تجارت او کارخانہ کی اللہ اچھائی. کہ اللہ اغوالی خوا بے چی دالا او کہ اللہ اغوالی اس پر علوان چھائی او کہ اللہ اغوالی خو تنخواہ بوالم فیدہ باتی ماتا ملو شی او چی اللہ اغوالی تنخواہ بمجیب کی غلب رانو باسی. که اللہ غواړي تنخواه به والم نو زما به په میاشت ښه تېره شي او که اللہ غواړي نو چې کور ته راشم داسې بیماری به پرتی چای به ټوله په ډاکټر لاړه شي. دا انسان به دا صحیح جواب ورکوي. او د پیغمبر علیه السلام متعلق به صحیح جواب هغه څوک ورکوي چې په دنیا په ژوند کې د نبی علیه السلام پوره تابعداري کړي. دا پیغمبر د په حیث دا دینی پیژندلې چې دا د مکې یو شخصیت دانه که دا یو ډیر لوی عظیم هستی دا بشک دا اشکال دنشتا نا پدی بے پیجینی چی عظیم هستیم دا دا مکیو سیدون کم دے نبی آخر الزمانم دے خو اللہ زما دا ہدایت تا پارا لے گلے دے نو زبا دا غد ہدایت تا بیداری کو او کنا دا غد دا ہدایت تا بیداری دے اونکلا او دا اغیار تا بیداری دے اونکلا مر آغا خو ما تا گیره وی و گیره خو اسی بدنما و بیڑه و لغنده شیره دا انگریز وخا ده اکنا اغا ده اده زانتا اغا شکل ده خو گانا مالا دا ٹک تا چه ده پیغمبر خو ممت دا منزون او دستو نویلی دی و مالا دا باس دا پا ناست دوده او دا منزو و دست و دا سوات ویلی کیگی چار دا من و دا مالا پس زلی خبری دی او زان انگریز سرا او اغیار و سرکی ناستے او دا اغی خلق و تحذیب دی پلاس کے واقشتا دا اغی پشان دا بیزوگان و دا حیوانات و خوراکونکے اغا تشبیح دی اکلالا نو پویشا چے اسے پخلی دا پیغمبر اعتبا کے ہو پا حقیقت کے دا اغا تحذیب دا اغا رولی شوی دین دا اغا شکل او دا اغا عقیدہ و عمل دی ذلتا ندے پروتے دا انگریز اغا دلتا پروتے دے دا صحیح جواب نشور کولے. دین سر اسلام چې کوم اصول دا غي د دایره لاندې تا خپل جون تیر کړی دی سر دې په بار نه دی او د خلو فی السلم کافه الله وی چې په اسلام کې داخل شه خو چې یو ګوته د امتبار نه معمولی غوندې دا لږ غوندې یو خپا یو ګوته د سر وختر امتبار نه چې د اسلام څومره نقشه ده ستا د عقیدې متعلق اسلام وی چې هغه وساتی عمل د تسه وی اقس وساتی اخلاق د ته څنګه وی چې هغه سه اخلاق وساتی او دا تا کردار چه کم خی چه هم اقا سی کردار اساتے بیا سنگا کے غشتل سنگا کے خرسول سنگا کے دکانداری سنگا کے بل سر مزدوری دیاری سنگا کے دبل نے دیاری سنگا اخلے خد سر بسنگ جون تیرے خد خاون سر بسنگ تیرے بچو سر بپلار سنگ تیرے مور بو سر سنگ تیرے بچی با مور و پلار و خد سر سنگ جون تیرے گاوانگی سر بسنگ تیرے دا طول دا اسلام نقشہ دا چدا دا اسلام نقشہ دی منلے دا نو تب ٹک جواب ورکے کدنی منلے ٹک نشے ورکے ورکے
بیا بسو یا غفرشتے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دا اللہ دا طرف نہ بیا آواز ورتوشی کہ انسان تا دا جنت بستر روڑے لاندے وتوا چے او دے انسان تا دا جنت یو کڑکے کولاو کہ چے دے وتا گورے دے وتا خوشحال ہے نہ کدا پخوا پخوانی بادشاہان بہ محل کے ناس تو او مخامخ بو تو بو چینی او دا کدا بو تخکار ایدل دا سو تو لکھے گی باغونا دا قصے جنت کل کے ورتا کولاو کے یدی ار وقت دا چمنو نہیں نہیں او دا خشتو بینی او دا جنت دا خوشحالی بینی او یو بلا کلکی مرتا کلو که چی پاگی دا جنت نیخی هواگانی او خوشتا خوشمویه ورتا رازی او فرشتی بوتوی نم او سودشا دا سه لکه یو میلما عزتمن میلما چی او دکیگی نوی میلما را غلی او دکیگی اق قسی خمده دار او دشا او یو تیم برادی که خیری پاگی که با دیرا پاسو دا خوبنا او دا چه کمی خوشحالی تا پستر گفکاری دیتا بور روان شه. نبی علیہ السلام فرمائی دا قبر خو پٹے نے تنگ ان دے دے دا بدتا دمرا اگد شی کمت دل بسور لکا سمرا چرا دے نظر لگی دمرا بوتا دا قبر فراخش او دے بخوش آلے او باز با دا سے نیکانمی چی دا فرشتے والا راشی نو دے با پاسی دا سے لکا دا خوب نپاسی سرگی با مگی او فرشتے بوتا وی تا پوستا نکو وی پریم دے مازیگر وقت منزرانا قضا کیگی منزو کم اغیر نپس با بیا خبر اترے کرو دا سے نیکانو صالحان بن پکی او کم انسان کہ دا اللہ نہ لرے دے کم انسان فاسق و فاجر دے کم انسان لعنتی دے اگیلہ چکل دا فرشتی راشی پا دے سخ شکل کی وقتی در تموئے دے نیک لچ رازی پا کل شکل برازی پا مزیدار شکل برازی بشیر و مبشر باز علماء وی وطا وی زیر والا ورکی بدل با پدا طور شکل و پدا شنوستر گو کے راشی اور تپوس بتے کئی مر مر ربو کا رب دے سوک دے دے بوئی ہے لا ادری نہ پوئے گا کہ پا دنیا کے دا مسلمان نورے دلیم دے خوالتا بتے یہ رشی دم رہ حیبت بھئی ایر بش ما تقولو فی حق حاضر رجل دا نبی علیہ السلام مطالق چھتا تب خلق ہوئی چھ قبر کی بجے شخصیت تپوس کی گی دا غا شخصیت مطالق سوے ہے لا ادری نہ پوئے گا دین دے سرے دا کم دین لاندے رے جن تیر کرے دے دا خود اسلام سرا اس تعلق نرے ساتے دے دا خود انگریزی تہذیب خواہ ہو دا خود روسی تہذیب خواہ ہو دا خود اسلامی تہذیب دو خود دا خود اسلام بیک ورڈ ہوتا دی ہوئی یو زور پر سودہ نظام ہوتا خکارے دا دا خود منز و دس دا سی یو زیادی گند شیخ کارے دا دا خود حج و روجہ او زکاة دا زلیق سی یادے دے دے دا خدا پیغمبر علیہ السلام تابیداری دیر اگران اخکارے دا دے بوئی ہے نپوئے گا علاقہ دین دے سو نپوئے گا نبی علیہ السلام فرمائی اغا فرشتے بس چلو کی اغیب ہوتوی لا دریتا ولا تلیتا اے قمقلا ندے دا اقل نپا دنیا کی کار اگشتے ہو اقل نم کار دے نو آغشتے چھے کم ذات پیدا کرے نو دا اغا ذات بت تابیداری کے کہ دشمنی بکے اللہ پیدا کرے کل اس طرح کی مال دولت عزت ادھر کنو تاو سر دشمنی کر لے دا بے وقوفا تا پدے نا پرے دے چھے مرگ برازی تا سونا جنازی دا دان نمخ کی اڑی لی دی دا سوچ دے نو اقل سر با دے سوچ کر لے ہو کنا جو سوچ چالا ششی ورکی نو حساب خوب ہو سر روس تو کئی کنا دا اگا چھ سوک چالا سشی ورکی نو دا اگا خبر خوبا منی کنا اگا دشمنی خوبا نکی کنا نو اللہ سیدو نا در کولو در تیوی دا سری ساب کم نو تا پا غی سوچ نکو اقل ندے کار ندے اغشتے ولا تلیتا ننقل ندے امکار ندے اغشتے کتاب دے ندے لستے دا بلچا تابیداری دے ندے کرچے بلچا پسے روان شوی بے نو ندے اخپل اقلو نبل پسے تلے ندے اخپل اقلو ندے کتاب لستلے دے نبی علیہ السلام فرمائی کہ یضرب بمطارق من حدید دا اسپنو پسٹکو بوالیشی اللہ دے مصر دا اسپنو پسٹکو فیسیح سیحتا دا سی چغ بوی کرک بوی رول بوی چغ بوی یسمعوه من یلی الا سقلین بیدا انسان او دا پیرین باقی بیٹول سی دناوری دا سی غرز بوالورکی او دا یو غزار ندی بس شورو پیوشوا والی کی گی با
زری زری کیگی با بیا با سمیگی بیا با والی کیگی بیا با سمیگی بیا با والی کیگی او داس یو یو چغ و کرکا با باسی چه انسان او پیری نما سوا بیٹو لوری آواز بوشی دا اللہ را طرف نا چه دا دوزخ بستر و تلان دے واچھا وے دا دوزخ بستر سکھے دے اور دے اور دوزخ نواتے ہو یو مدیدار روشندان کو لوکے چه اغسخا بین او تو ور ترازی او یو کلکیم و تا دوزخ تا کو لوکے چه دے و تا گوری او ور تبسوئی اے چه قبر نا پاس سکنا نو دق دے زیر ور زیب والا اللہ دے مساعتی دمارون دیر خطرناک سفر روان دے من پس دنیا پس یہ دیر استا یاری منگو نکللا پا پتیر جمعہ کے درتا ہوئے پوٹے کے دیر انا چار تا دیر تا دیر تیاری والا کے در جوڑا بدل کے جیب کے در پیسے واچے در کاغذ آنتا ہو لیکی چیسا سوئے بر علم چی یر میں نشی در گاڑی لال چی اللہ کہو دلے کہ گاڑی سا وقت راضی کم دے ادری گی نو گور چار تا دیر پورے دیر تیاری والا کے مو دمر لر سفر پچا قلو کے او پتیرو کے او پا مارانو للمانانو کی روانیو دا سے سفر را پسر دے ایس تیاری والا منگو نکا زوین للناس حب الشہوات من اللہ قرآن شریف کی فرمائی بس انسان تا دا خواہشات دنیا دولے دا بچی دیو مال دیو بیلنگ دیو دولت دے دعوت دولے دا لکا پتنگ تا چھے دقا مخامخا بلک دولے اخکاری او ورشی پی منتا پتنگ قبق الخکاری کی اے بے وقوفا کہ تدیر بلف لورشن انتا پہ سکے پرا بلف سوزے پہ اگر تا دولی اخکاری منگور تسوائیو اے بے وقوف پتنگا چی ورالے سوزے تا پدا بلف سکے رانا خواگا چالا پکاری چی کتاب بوتا گوری تکیو تا کتاب بوتا گوری سا رانا خواگا چالا پکاری چی پرانا کی دا دنیا سکار کئی نو تا دے بلف سر سکار کئی مورد سوازے پی اگر تا دولی اخکاری اگر وی ایس نشتا ایس نشتا چی ورشی وزاری تیو سو دیلان دے بیا پروتی دے چرمخ کیا دا نور سی دنیا اخری دا قرنگی فرشتی منتا گوری منتا دا دنیا دولی دا لکا پتنگ تا چی اور دولی دے اگر پوری خان دی چی مورد نیک بخت مورد والا بس دمرا کوا چی سمرا ستا و تا جت تے ستا دا بچو و تا جت تے ستا دا بی بی و تا جت تے دا دمرم دل اجازت تے چی دا نوسو دیم و تا جت تے کچھ خدای یر نکے نو کلوسو لغم کے نو دا کلوسو بچو لغم کے نو دا کلوسو لغم کے رشتی ہوا ہے دا مونگ دا مل دا بادشاہان او دا لوی خلق چی دا سمرا گٹے کئی دا چا لگٹے حالکہ زان لگٹی نا دونا و سر پرتا دا چی اگر دکی بچو لگتی دمرا گتلی دا چی غیر دا بچو دا خدم کیگی نوسو لگتی دمرا مال دے دمرا مال دا دا غیر خلقو چی کدا لگئی و خواہشاتو باندے لگئی و سار ماخام دا خپل خواہش روڑے خوری دا نوسو موسر کیگی الگر کلوسو لگتی یرا دا بوی مچے دے خلقو سرا دستا دے بادشاہانو دے غٹو خلقو سرا دمرا مال دے چی دا کلوسو ام کیگی نو چا لگتی اخیرت خرابی چا دا پارا دنوسو دا پارا دا کلوسو دا بچو دا پارا اغی خلقو لگتی چه نبی دیووینی و نبی اغوی دیووینی دی بمولی چه با پیدا کی لپا دوا با مور پسی و نکی دا زمان سوچ دے تا خدا گتی نا خدای نمانی کئی تا را تجارت دا قسم نی که خدای منی کئی تا دا مال دا گتی نا قسم نی که خدای منی کئی تا را زمیداری نا قسم نی که خدای منی کئی تا دا تجارت نہ تا دا موٹر اغشتو نہ منے کی تا دا کور جوڑو لو نہ منے کی خو دو نہ رتا وچ ما خو میرا وکن تر سو دل ما در کڑی دی کن او دی قبر ل نہ دل تب سے کہ نے ایک بختہ دنیا ل تیارے کا ونہ دے منے کوم نہ دے منے کوم نہ دے منے کوم تیارے کا وا نو چ دنیا ل تیارے کے دا دنیا جون دے داتیا اوسلو کالو دے نو خو دا کرونو کالو سفر دے نو غیلم سے تیارے کا کن دنیا دا تیاری نہ دے بالکل خدای نہ منے کئی کسو کوئی چیز من اللہ دا تجارت نہ منے کئی دا دنیا دا کوٹے نہ منے کئی دا دنیا دا موٹر نہ منے کئی بالکل دے نہ منے کئی کوا دنیا حلال گٹا حلال گٹا دنیا کے دے نہ منے کئی لیکن دا دنیا دا سلو کالو غم کینو دا غزرگونو اربونو کالو غم نکے دلتا خدا اللہ جنریٹر لگے دلتا خدا اللہ گیس آوالی چی بجلی رات پیدا شی دلتا خدا اللہ پکی لگے ایئر کنڈیشن لگے رلا دان لگے بستر دان لروڑے فوم دان لروڑے قالین دان لروڑے نو قبر سر غم نشتا چل تم رلا پکار دا
ستاپا دے خوبل سو قبر لے نجم تبا دے کانا التا دا رانا غم نشتا التا دا جرنیٹر غم نشتا التا دا بجلے غم نشتا دا ایسی غم دا سر نشتا اگا سفر کی دا موٹر غم نشتا چاہ اگا سفر ہم دا لگ مزیدار ہوکم و خشتا امن سر ہوکم اللہ لے سفر خطرناک سفر زمون مخی تا دے نبی علیہ السلام فرمائی یضرب ابوالشی دا اسپنو پسٹکو چغی بواسی مخامخ با دوزخ و تخکاری مخامخ دوزخ بخکاری او مخامخ بوتا دا دوزخ نکسولا کولوشی بدبوئی با پی لگی او تو با پی رازی او حضور پاکو فرمائی نبی علیہ السلام مبارک ویدا زمکا با پی راغون لشی او دا سے با پیرا جخت شی چی دا پختے بے پا یو بلکے ننوزی گوتے مبارکے دا سکڑے دا گوتے دا یو لاس پا دے بلکے وردن نکڑے دا سے با پختے بے یو بلکے ننوزی او زمکہ با تصوی اے بندہ دنیا کے خود ما دا پاسا گر دے دے و مزے دے کھولے نن ما تا اس پار لشوے اس با جا تا پتو لکی جد تا سر سا ملکو ما فرا جخت بشی پے او نیک انسان تب از مکوی اے بندہ زما دا پاسا گردے دے خدے دے یادو دیر خوشحالو ما زما دا پاسا دی منزو نا کولو نو تانا دا دیر زیادا خوشحالو ما زما دا پاسا دی درود شریف وی دیر در نا خوشحالو ما زما دا پاسا دی دا علم و دا دین طالبی دی کولا او حدیث تی لستل دین دے وی دیر در نا خوشحالو ما اس ما تا اس پار لشوی کنا نو تبورا چی صدر سرکو ما نو سب او سرکی لگا با پیرا جوخ تشی معمولی شان زور با ولور کی لکا مور چه بچه سر لزور ور کی او بیا با تی دم را فراخ شی لکا دستر گو پا نظر رونو دست قبر جن حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سمر لوی شخصیت نبی علیہ السلام مبارکی و لور پی وعدہ و چه وفات شو بلے ور پا نکاح کرا چه اگا وفات شو وی کدما دریم لور وی ابا من عثمان تا پا نکاح کرے و عثمان چی جنتی دے یو ذل نسوسو ذلا نبی علیہ السلام دا عثمان رضی اللہ عنہ مطالق دا جنت زیر ور کردے دے خدا عثمان چی وقر تک قبر تک این آتنو پا جڑا بش او دم را بے اجڑل چی گیر بے دا اوخ کن لمدش نو چاوتاوی دا جنت او دا دوزخ ذکر کی گی جالے نو چی دا قبر ذکر روی چی جالے اللہ وی ما دا خپل محبوب نوری دے چه قبر دا خیرت دا پولون روم بے پولنے دا کدا دا چا خشوا رستو بردین خی او کدا دا چا خراب شوا رستو بردین سخت را روانے او دا دا وحدت دا اغا کوٹا دا چی یوازی با پکی پروتے دا دا مارانو للمانانو کوٹا دا حضور پاک فرمائی پا یو بدملا کم از کم او یا ماران با مسلط شی سارو ما خان بٹا کنورکے او کم مار دے اللہ اللہ کہ یو اجدہا دنیا تا خل رو وستلا او دنیا کی پوکی وو نو تاچے سمر شنب بوٹی دے اوچ بشی دم را خطرناک ماران دا پہ مقرر لما مانان پہ مقرر دا بٹکو نور کئی دے بچگے ہوئی خو چگے ہو کار نہ کئی حضور پاک یو زل دا مدینی منوری پا مقورہ تیرے دا او در صحابو تا او بیت تا پوسو کو ویدا سوک دی دا دو کسان ولی دا اللہ رسولہ انہما لیعذبان دی تا عذاب ملاوی گی دی دوالو قبرن والا تا عذاب ملاوی گی وما یعذبان فی کبیر ایسا دیر لوی سیس کے وطا عذاب نمیلاوی گی معمولی غندی غلطی کرے دو وغی کرانی ولی شوید بلا وینہو لکبیر وہ گناہ کبیر دا آسان غندی زان ساتلتے آسانو گرانو خو گوری اللہ پی خپکے دا غٹا گناہ اسنگا اس برطا پتا ہوں لگی دا قبر عذاب گوری یواز کافر لنا دے مسلمان بدمل علام دے ولی وی دا یو کس جیو دا با دا چغلے نزان نساتا چغل خور او دا بل کس جیو دا با او دست نوچاو دا متیازو نبی زان نسات اس چلوے مستری کنا لوے مستر او خا اسری کلی پتلونے چولی
نزان و تپدی بد اخکاری کے دے پا کاغذ یا پا لوٹا دانو چی متیازو نا بولو نزان نساد او دا بل چغل خور نبی نبی علیہ السلام مبارک یو سنگ را واغشتا پا میند نیم اکلالا نیم پا یو قبر خاکلا نیم پا بل قبر خاکلا وی ممکن دا چی ترسو دا سنگی اوچی شبینی نو اللہ با دو دی پا عذاب کے اسان تیارا ولی دق قبر کے دا عذاب انا پراتے دی دق قبر کے اور دیر خلق وی الک سنگ عذاب دے من کو قبرو کنو نا پاکے مارو نا پاکے للمو نا پاکے اورو نہ پکے خوشبوئیں ان کو قتل اسم پکے نو نہ پراخ ہو ما خدا کا قبر سے رکھوا کے بل قبر کا نو نہ داخو فراخ ہو نو او نہ منگ چگے وہ رہے دے آخو خور شے دے تمہاروں نے داخیرت بازی سے زنا اللہ زموں نہ پٹ سات لے دے اور مثال ادھر کو مستا عقل بے سواخ لی بازی سے زنا اللہ داخیرت زموں نہ پٹ سات لے دے ولے کدا مون تخکارا وے بیا با اسلام دا زور دا مخاو او دویم سا بیا با پا دنیا کے چا جن نوے تیر کرے ایتا پا مقبرہ تیرے دلے او دا پلار چگے دے ورے دلے پا قبر کے کلد خوک بدون اسلام بدے بیا راولا یا قبر دے خواہ کے کنولے او دا غاغا بویون در باندے لگے دلے بیا با اسلام دا زور دا مخاو کله دې خو کبد او مانه بده کې وروره چې نه مانم دغه سره سوکم لیده بده لکه ما خامخ چې درته اور ښکاری ته نه ورځي او بیا بسو جون بره تیر کړو چې ډوډۍ دې خوړا خزر ته ډوډۍ خوا یا خزر لرکه نه می تیریږي ته بابا غکری کې خمه سم پداله کې پرتی خو کما کوم غلط لیم بره د پلار چې غوړې دې کې راتلې عمر چې غوړې دې کولے دے ہم چیغے وچرات تیم چیغے درور بدے ہو رہے دے دگا ونڈی بدے ہو رہے دے خدر ملاو دا غی بدے ہو رہے دے دا کری کے بدے پا ہو رہے دے جن بری سنگاو دا خدے پٹ ساتھ دے